بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ہر کلی ویم تاسو ټول ته خپل چینل خیبر بلاگ کی امید لرم چې تاسو ټول بخیر چې چرتم یې الله خوشاله لرو آباد لرو الحمدللہ زه هم ټیکم. نو جی ګرانو کتونکو نن د پرونی ویډیو سیکنډ پارت دی یعنی دویمه حصہ ده. نو خیبر ایجنسی کی روان یو او ولاګ زمونږ سٹارټ دی. نو زه به نن مونږه علی مسجد سایډ ته او الته کې به در سره خیبر هیلز هوټل هم شیر کوم. الته کې هم ډیر زیات رونق وی او ډیر زیات خلک راغلي وی انجوائے کوي ځکه چې پټول لار څنګه ما تاسو په پیله ویډیو کې ویل هوټلز وغیرہ نور څه داسې ریسټورنټ یو د خوراک سیزن نشته. نو هغه یو علي مسجد سایډ ته ریسټورنټ دی نو هغه باندې ښه کافی رشوي چې څومره هم خلک دا دومره لار کراس کی یعنی باب خیبر نواله در علي مسجد پورې. نو هلته کې بیا لږ سټے کوي لږ یا غزي نه مزي اخلي خوند اخلي او هغه ریسټورنټ کې خوراک وغیرہ کې ځان فریش کی بیا هغه نه بعد زی لنډی کوتل سایډ ته نور سایډونه ته یعنی افغانستان سایډ ته هم زی. نو مونږ هم روان یو ښه کافی لار ده خو د ټولې لارې ویو ډېر زیات زبردست دی ډېر ښکلی دی. نو څوک بور کیږي نه ورباندې یعنی بالکل نه تنګیږي په سفر کې. موسم هم ښه ښکلی دی او روډ هم ښه صفا دی ښه ګلو لاره ده ښه اسانۍ سره ډرایونګ کولی شي تاسو. نو ځای په ځای خلک بایکونو باندې هم ولاړ دي او انجوای کوي دا موسم بره نه ګوري ځکه چې دا کم روډ تللی دا ټول په چړای باندې دی په دې غر کې تو راتو شوی دی. نو اوس مونږ هم په دې چړای باندې روان یو خیجو. نو دې سایډ نه خو لږ مشکله باندې ډرایونګ کوي او لکه کېدی شي ځکه چې په چړای باندې ختل وي هغه سایډ نه بیا ډېر ایزي ګاډی راکوزیږي په خپله داسې لګي چې ګاډی په خپله روان دی. نو زو روان یو ګورو تاسو هم تې خوندونه ترلاسه کړي مونږ هم چې علي مسجده پورې ورسو نو بیا هلته کې ملاویږو. نو جی ګرانو کتونکو اوس مونږ رو رسیدو لالا چینی ته. نو لالا چینی بورډ لګېدلی دلته روډ د پاسه هغې ته بیا له لاړ تلې ده. نو د ګاډي سفر دی خو مونږ ځو علي مسجد سایډ ته. نو لالا چینی ته به انشاءالله نیکسټ ټایم راځو. دا تاسو وګورئ لالا چینی بورډ لګېدلی دی دا هم ډېر ښکلی ځای دی دلته کې هم خلک سیر و تفریح دپاره راځي او دا وګورئ دا یو لار ورته تلې ده او دلته کې لیکلی شوی دی چې جلال آباد ته 101 کیلومیټر دی او کم تورخم سیر دی نو هغې ته 28 کیلومیټر لاره پاتې ده. نو ځای په ځای دا هم لګېدلی وي بورډونو باندې لیک شوی وي چې څومره ډسټنس وي هغې مطابق باندې دی دلته لیکلی وي چې دومره سفر پاتې دی هغه ځه. نو د دې نه هم ډېر اسانی شي انسان ته پته ولګي اوس خو خیر ګوګل میپ هر چا سره وي هغې باندې هم ډېر اسانۍ سره انسان رسېدی شي هغې نه هم پته لګي چې دومره ډسټنس دی یا دومره لاره پاتې ده. نو جی ګرانو کتونکو زو روان یو د دې لارې نه خوندونه ترلاسه کوو. ډېره زیاته ښایسته لاره ده د پکنیک دپاره خو ډېره زیاته زبردست ځکه چې ځای په ځای دلته کې غرونه دي او شینکیاد او کلو غټ غټ میدانونه هم دي. نو تاسو دلته کې ودرېدی شي پکنیک هم کولی شي فیملی سره تاسو راشي یا تاسو فرینډز وغیره سره راشي نو ډېر په اسانۍ سره او ډېر خوند سره به تاسو دلته کې پکنیک هم وکوي او د دې ځینه به خوند ترلاسه کوي. او اسې هم دلته کې تاریخي هم ډېر ځینې دي نو هغې ته هم خلک ځي هغې تاریخونه هم معلوموي او هغه ځین هم ګوري خوندونه ترلاسه کوي. نو زو روان یو ګرانو کتونکو مخامخ په نظر رالو راته دلکش. نو دلته کې د دلکش چې کوم ځای دا هم یو مقام دی د دې خیبر ایجنسی کې. نو دلته کې هم د خلکو ښه کافی رشوي او دلته کې راځي سیلفیانې اخلي ویډیوز جوړوي او دلته کې لږ سټیو کې نو د دې ځینه هم خوند اخلي. تاسو اوبه دلته نه اوس وګورئ چې خلک ولاړ دي او ښه رش دی دلته کې ډېر زیات رش او خلک ودرېږي دلته کې نو د دې ځینه خوند اخلي. نو دا مخامخ ځای دی او داسې چړۍ باندې لږ شاندې چړۍ ده او جوړ دی دلته کې. نو خیر دومره خو ماته د دې پته نه شي چې دا د دې څه تاریخ دی او دا څه دی خو خیر خلک ولاړو دلته کې. نو بابا ته به اوس وکړو چې د دې څه نوم دی. نو هغې ویل چې د دې دلکش نوم دی او دا هم ډېر تاریخي ځای دی خلک دلته کې راځي. نو ګرانو کتونکو زما د ګس لاس ته تاسو وګورئ دا شګۍ کیله ده. نو شګۍ کیله چې کوم ده دا هم یو ډېر تاریخي ځای دی ډېره لویه کیله ده. تاسو وګورئ څومره لویه رقبه کې دا کیله ده او لاندې ډېر زیات ښکلی ځای دی ورسره ټوله شینکیا ده. دا کیله هم ډېره په شینکیا کې جوړه ده مخامخ تاسو وګورئ ډېره لویه ده.
نوجیگران کتون کو دا ټوله د شګۍ علاقه د نداور کې شګۍ کله د مخ کې شګۍ ریلوی سټیشن هم دی نو بورډ لګیدلې د دې شګۍ کلی او دغه مخامخ کله ده نو تاسو او کته زو مخ کې روان یو اوس به شګۍ ریلوی سټیشن هم راسي خیر هغه خبره زبانه جوړ دی خو بورډ لګیدلې دی بورډ به تاسو سره شیر کوم نو تاسو به هم د لګو شانت علاقه وګورئ چې دا شګۍ ریلوی سټیشن کم ځای کې دی نو دا ټوله د شګۍ علاقه ده او دا هم ډیره زیاته خسته ده هم ټوله غریزه علاقه ده غرونه دي ګیر چاپیره او مونږ هم روان یو بالکل غر دی غر کی لار دا او توشوی را توشوی دا نو غر دا پاس چڑھائی بان خیجو ډیر زیات ښکلی نظاره ورکی ډیر ښکلی لک ورکی دا چې کم دی نو سو گورنمنٹ سکول دی لاندې جوړ شوی دی او زیاتره چې دلته کم کورونه دی د غرونو د پاس جوړ شوی دی یا په دې روډ سایټونو ته دی نو د دې کانو نه جوړ شوی دی او کانو یعنی موږ کم چې کورونه وغیرہ خخت نه جوړیږي خو دې سایډ د چې کم وی نو دا ډی ټول د کانو نه غریز چې کم کانی اغه نه جوړ کړي نو دا هم ډیر زیات خسته لګي او ډیر ښکلی لک ورکی نو لاندې تاسو وګورئ ټوله شینکیا د کورونه دی لاندې او ګرانو کتونکو زیاتره چې کم کورونه دي نو دا بالکل د غرونو کې د غرونو په دې سکو باندې دي او دی دومره ژوند دلته کې په خوشحالۍ او په سکون باندې تیری وړې وړې لارې دي او په دې لارو باندې دي ځي نو د دې هم یو خپل زندگی ده یو خپل ژوند تیری دلته کې په خوشحالۍ باندې او آرام او سکون باندې او ښه ښکلی ساده زندگی ده د دې هم یو خپل خوند دی یو خپل ښکلی ده نو جی مونږ دلته کې رو رسیدو علی مسجد بازار ته نو دا د علی مسجد وړو کې شانتی بازار دی او تاسو وګورئ دلته کې دا لږ شانتی بازار دی ګیر چاپیره خیر دکانونه خو بند دي داسې کلو نه دي خو بیا هم دا لږ شانتی بازار او د علی مسجد بس اوس علی مسجد ته هم لږه شانتی لار پاتې ده نو مخکې زو روان یو علی مسجد ته به ورسو نو هلته کې به در سره د هغه زی ښکلی شانتی بلاک شیر کوم ځکه چې هغه علاقه هم ډیره زیاته ښایسته ده او ټول کاڼي دي لاندې هم خوړ شانتی دي داسې اوبه وېږي د غر اوبه ورته وي نو د غر اوبه دي هلته کې او خوندې خلک ترلاسه کوي ګاډي راغلي ډیر زیات خلک پکنیک هم کوي چټیانې هلته کې ډولی وی او هغه ځینه خوند ترلاسه کوي نو ریسټورنټ ته هم ځي خیبر هیلز هوټل کې هم خوراک کوي او چا ځان سره خپل خوراکونه روړي وي یعنی خپل کور نه مکمل سامان ځان سره روړي وي فرینډ سره راغلي دي فیملیانو سره نو هغه هم د هغه ځینه خوند ترلاسه کوي نو زو علی مسجد پورې ان شاء الله علی مسجد کې ملاویږو نو جی ګرانو کتون کرو رسیدو خیبر هیلز ریسټورنټ ته نو تاسو وګوري دا یو واحد ریسټورنټ دی دلته کې او دی باندې خو کافی رش وی خلک راځي دلته نه خوراک کوي نو مخکې لار باندې ډېر سنې وی ځکه چې بیا دلته کې رو رسیدو دلته کې بیا د دې ریسټورنټ نه خوند ترلاسه کوي نو دلته کې یو بابا هم ناسو هغه ګرمې ګرمې چای پخولي او کاوه هم پخوله پېښوري قهوه او ورسره بلیک ټی یعنی تورې چای هم پخولي نو دی باندې هم خرش دی او خلک ورته دا دی ناسي دننه او دننه هم چیس کې بالکل ساده سمپل شانتي ماحول دی نه داسې لوی ریسټورنټ دی نه هوټل دی نه څه او ساده ماحول کې ناسي د دې سي د خسته چاونه خوند ترلاسه کوي او ورسره دلته کې ګرمي پکوړې هم پخیږي نو چای او پکوړې خو په دې موسم کې نور هم خوند کی موسم هم ډیر خسته دی باران وریږي نری نری او یخه یخه هوا ده او بیا علاقه هم دومره ښکلې ده د خیبر ایجنسی او ډیره زبردسته ده ډیر خسته غرونه دي شینکیا د ګیر چاپیره نو په دې ځکه خو چې اسی یو چپس هم خوري هغه هم خسته خوند کوي بیا خو چې ګرمې چای او پکوړې شنه خو خوند نور هم سوا کی نو تاسو ګوري مخامخ ټول غړ دی او دلته کې لک شانتی دکانونه دی ور سره یوسو او دا لک شانتی شیلټر سانځي بابا لګولې دي دلته کې اغه چای پخی او ای باندې هم خرشت خلک ورته ولاړ دی ونه چای اسکی او دغه مخامخ خیبر هیلز ریسټورنټ دی نو دا ټوله د غر اوبه دي دلته کې دي ته د غر غر اوبه وي لاندې خلکو ګاډي کوس کړي دي او دې ځینه خوند اخلي لاندې دلته کې ټولې اوبه دي نو ګاډي مورکې خلک وینځي او اسې هم د دې اوبو نه خوند اخلي نو تاسو هم یو ویو واخلئ لاندې خو کافی رشتې خلک راغلي دي دغه مخامخ اوبه دي نو چې دا د چینین راځي او که دا د غر اوبه دي نو خیر دومره راته پته نشته تاسو وګورئ مخامخ خلک ورکې ګاډي هم وینځي او ناستې د دې د یخ اوبو نه خوند اخلي او انجوای کوي نو مخامخ ریسټورنټ سره هم خو کافی رشتې دلته کې لاندې هم د خلکو خرشتې بره غرونو باندې هم ګاډیو درولی دي ځکه چې پکنیکونو له راغلي دي د دې د ښکلا نه خوند ترلاسه کوي نو ګرانو کتونکو ضرور د دې ویزټ وکړئ د خیبر ایجنسی او د دې چې کوم ده د علي مسجد ایریا د خیبر هیلز ریسټورنټ ایریا د نو دې نه ضرور خوند ترلاسه کوي ان شاء الله تاسو به ډیر زیات خوښ شي او بیا به بار بار تاسو زړه کیږي چې مونږ دې ریسټورنټ ته راشو او مونږ دا سایټ وګورو او د دې نه خوند ترلاسه کړو دلته کې یو څه
ماشومان ناسو دي نه ما ته وسو کو چې دلته کې علي مسجد کم یو دی نو دی ما ته اوخلو چې دلته کې علي مسجد دی تاسو د دې لګ وی واخلي بیا درته علي مسجد هم پکې خیم نو د لرې لرې پورې خلک ناسي دغه مخامخ هم ډېر فرینډز راغلي دي او څه پکنیک کوي چټایي غړولې ده او ورسره سامان دی د خوراک نو دا مخامخ چې کوم دی د ماشومانو ما ته وویل چې دا علي مسجد دی نو آی تھینک چې دا هم علي مسجد دی نو دا د دې ډېر تاریخي ځای دی په دې ځي به علي مسجد باندې دا ځای ډېر زیات مشهور دی او خلک راځي د دې د دې ښکلا نه خوندونه ترلاسه کوي نو دا چې کومې چیلې دي وړې وړې شانتي نو دا دلته کوم غرونو کې چې دا خلک اوسیږي نو د هغه خلکو دي او هغې دا بالکل بهر را پرېښي وي نو دلته کې خوراک مراګو کې بیا واپس کورون دزی نو ګرانو کتونکو زه امید لرم چې تاسو ټولو به زما نننې ویډیو ضرور خوښ شوي که زما ویډیو تاسو خوښ شوي پلیز زما چینل لایک شیر اینڈ سبسکرایب ضرور کړئ تاسو د ټولو ډیره ډیره مننه زما د ویډیو واچ کولو